مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. سورة التوبہ لسم سپارہ او 5 نمبر آیاتی مبارکہ. دی آیاتی مبارکہ کی رب العالمین دا قریش و دا اغی سلورمی فرقی ذکر کئی چی اغی سر معاہدہ وعدہ شوی و او بیئی وعدہ ماتکڑی و ور سر وعدہ شوی و او بیئی وعدہ ماتکڑی و. نو دی آیات مبارکہ کی رب العالمین دا اغی متعلق حکم ذکر کئی چی دی وعدہ ما تکڑل نو دی خو پلحال دا قتل مستحق دی چی دی وجلے شوی وی زکا دا وعدہ کڑی و وعدہ بیا ما تکڑل خو چونکہ فلحال میاشتی دا حرم دی و دا عزت میاشتی وی نو اغی وجہ ندوی تا محلت ورکڑلے شو چی سنگ میاشت دا حرم دا حرم ختم شولی نو اللہ وی وجہ نئی دوی خو مخ کی وجل پکارو خو چونکہ میاشت دا حرمت را للی نو اغی وجہ اللہ وی دیلا ما وجہ نئی نو وست چی اغا میاشت دا حرم ختم شولی دلتا دا میاشت دا حرم نمراد ذی القیدہ ذی الحجہ او محرم دا دری دی رجب پکی ندی. عام طور میاشت حرم کی یو رجبم دے خودل تا صرف دا دری مراد دی ذی القیدہ ذی الحجہ او محرم رجب پکی نشتے نو چی دا پلحال دل تا ندے مراد نور پا میاشت دا حرم چی کمی دی دا عزت اغی کی رجب شتا دے خودل تا صرف دا دری مراد. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ ہر کلچی تیری شی میاشتی دا حرمت محرم میاشتی تیری شی چی آغا ذی القیدہ و ذی الحجہ و محرم دی نو فَقْتُلُ الْمُشْرِكِينَ نو قتلوی مشرکانو بی وجنی دی خمخ کی وجل دی پکارو حیث وجدتموہم پا کمزے کی چتاسو بیا ممیدی لرا وخذوہم او نسید وی لرا وحصروہم او قید کوید وی لرا وقعدو لهم کل مرصد کی نیدویتا پہر مورچکی وخذوہم نسید وی لرا مراد دین دادی چی قید کوئی چی قید کئی اول راوینی سے و قید کئی نو بیا دا امیر دا شورا خوخدنو که فیصلی دا قتل اکڑل جو وی وجنے کنا امیر وی چی نئی وجنو فدیت اخلو پریدوی نو ٹک دا او که امیر وی چی نا بغیر دا پیدیی نئی پریدو نو ٹک دا بیا دا امیر خوخدا نو وخذوهم وحصروهم وینی سی قید کئی بیا دا امیر خوخه دا چه آغا سو فیصله کی که قتلی وی چه وی وجنه خو وی وجنه که وی تی نا معاوضه با تی نوالو پری بیدو ٹک دا که وی چه بغیر دا عوض نبای ازاد کنو ٹک دا. وقعدو لهم کل مرصد او وحصروهم قید کئی یعنی دا دوی دا قلاگانو محاصره وکی دا قلاگانو نگیر چاپیر شیرابنی کئی یا دا معنی دا چی اسلام او حرم تا دا داخلی دو نئی منع کئی حرم شریف تے مپری دے اسلام نا مراد تینا دار السلام چی آغا حرم دے قید کئی دی لرا یعنی منع کئی دا حرم نا چی دار السلام دے او حرم دے دا دی نئی منع کئی دی تے مپری دے. وقعدو لهم کل مرصد او کی نیدویتا پہر مورچکی مرصد زید انتظار توی مراد تدا دے چی دا دار اسلام تکم لاری دا داخلی دو دی
نو الته ورته کینئ په هره مورچه کې ورته کینئ چې دی هغې ته داخلیږي نو هغه ځایونه ورته بند کئ مه یې راپرېږدئ فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزکاة فخلوا سبیلهم فإن تابوا نو پس کو دی توبه وکړله وأقاموا الصلاة او اقامت د مانځئ وکو منځ قایمو وآتوا الزکاة زکات ورکو نو فخلوا سبیلهم بیا خالی کئ لار د دوی بیا ورته څه مه وایئ څه مطلب توبه یې ویستله او اقامت د مانځئ کو توبه یې ویستله او منځ یې کو او زکات یې ورکو نو بیا دوی ته څه مه وایئ بیا خدا مسلمانان دی او د مسلمان چې دی هغه معصوم الدم دی د هغه وینه چې ده هغه معصومه ده هغه به بیا نه تویوئ بیا ورته څه مه وایئ نو که توبه یې ویستله واقاموا الصلاة او اقامت د مانځئ کو نو دا اقامت د منځ چې دی دا د توبې علامه ده چې بس منځ یې کو نو پته لګي چې دی توبه ایستلې ده دا بیا مسلمان دی وآتوا الزکاة زکات هم ورکوي نو دی د توبې علامه ده بیا ورته څه مه وایئ بیا ورته څه مه وایئ وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وویل چې کم عهد چې زمونږ او د دوی په منځ کې شوی دی مراد د هغې نه ګورئ منځ دی که دوی منځ کو نو بیا دا مسلمانان دي که دوی منځ نه کو نو بیا ورسره زمونږ عهد ګورئ نشته بیا دا کافران دي حدیث مبارک کې هم راځي د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق راوستون کې سیز چې دی الصلاة هغه منځ دی منځ دا د مسلمان او د کافر ترمنځ فرق راولي دا کافر او مسلمان د یو بل نه جدا کوي نو منځ دا د اسلام لویه نښه ده چې سړی منځ کوي دا مسلمان دی دی د ایمان نښه ده نښه حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی سحر او ماښام مانځه له روان وي هر سبا او بیګا مانځه له روان وي حدیث مبارک کې راځي الله یې سبا او بیګا میلمستیا کوي په جنت کې الله یې سبا او بیګا میلمستیا کوي په جنت کې څه معنی ده معنی دا ده علما وایي د دې حدیث مبارک مطلب دا دی چې کله دا قیامت په ورځ به رب العالمین دغې کسانو ته ووایي چې څوک په سحر او ماښام مانځه له تلل وی رب العالمین به ورته ووایي چې څومره پیرې دې مانځه له تللی دی سحر او ماښام نو هغومره پیرې د ده په جنت کې میلمستیا وکړي څو پیرې به ده کړي په تلو راتلو کې هغومره پیرې نن په جنت کې میلمستیا وکړي ځکه دی زما کور ته راتو نو دا زما میلمه نن ورته زه د هغې میلمستیا عوض ورکومه څو پیرې به ده کړي دي جومات ته هغومره پیرې به الله په جنت کې میلمستیا کوي څومره د اعزاز خبره ده حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی کور کې اودس وکړي او جومات طرف ته د مانځه په اراده روان شي بل څه اراده یې تړلې نه وي حدیث مبارک کې راځي چې دی یو قدم والی الله یې ګناه معاف کړي په یو قدم یو ګناه معاف شي نو دا خود وخت پیدي نو دی به بل قدم وسألي نو چې بل قدم والی نو الله یې په هغې یوه درجه اوچته کړي په یو قدم الله یوه ګناه معاف کوي او په یو قدم رب العالمین یوه درجه اوچته یو قدم علی ګناه معاف دویم خپه اوچتوي الله یې ګناه معاف کوي درجه الله اوچتوي په یو قدم باندې چې کله سړی جومات ته را روان او د مانځه په اراده باندې را روان بل څه اراده د دې سره تړلې نه نو الله دا اجر رب العالمین ورته ورکوي منګزار ته حدیث مبارک کې راځي بنو سلمه دا یوه قبیله وه هغې د مسجد نبوي نه لږ لرې وو نو چې کله د مسجد نبوي خواته کورونه خالی شول نو هغې قبیلې وې موږ د مسجد نبوي خواته ځو ځان له به د جومات خواته نږدې کورونه ځایونه خالی شوي دي نو ځان له د جومات سره نږدې کورونه اخلو
رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر راغی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بنو سلمه قبیلی توای تاسو دا اراده کړی ده؟ وی او د الله حبیب مونږ دا اراده کړی ده چې مسجد نبوي خواته ځایونه خوشي شوي دي نو ځان له دا کورونه لږ رانږدې کوو، مونږ د جومات نه لرې یو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی تکتب آثارکم، نه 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 جوماتونه کورونه مه نه رانږدې کوئ، کورونه هم په دقه ځای باندې ښه دي. تکتب آثارکم، تاسو چې څومره قدمونه اخلی نو یو یو قدم یعنې الله اجر لیکي. کورونه مه نږدې کوئ، لرې هم دا کورونه ښه دي چې قدمونه هم سیوئ، یو یو قدم بدله کې الله اجر لیکي. نو چې څومره قدمونه سیوئ نو دومره به هم وي اجر سیوئ. مه رانږدې کوئ کورونه، لرې ښیئ د جومات نه چې قدمونه ډېر الی چې اجرونه هم سیوا کیږي. نو چې دا یو قدم جومات طرف ته اوچت کی نو دا عقیده ساته چې امام الانبیا فرمایلی دی یو ګناه مې معاف شو او چې دا بل مې اوچت کو نو یوه درجه مې اوچته شوه. نو چې څومره قدمونه ډېر الی دومره به الله اجر ډېر درکوي. حدیث مبارک کې راځي چې کم کس تاسو ووینئ چې هغه جومات ته ډېر ځي راځي، جومات ته تګ راتګ ډېر کوي، فاشهدوا له بالایمان. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی فاشهدوا له بالایمان، د دې سړي د ایمان گواهی ورکوي، د ایمان گواهی ورکوي، د ایمان. او بیا حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی ځان لمونځ وکي او بلې د جماعت سره وکي 29 درجې تی دې مونځ ته فضیلت حاصل دی چې کم د جماعت سره شي. 29 درجې فضیلت دا په معمولی غونتې دغه زمونږ نه پاتې شي. مونځ هسې وکو خو چې د جماعت سره یې وکړو نو 29 درجې دا مونځ غوره شو. او تا ته د درجې پته نن نه لګي، تا ته به د درجې پته ولګي چې کله جنت ته دا ټول خلک لاړ شي. یوه درجه به په مرتبه کې فرق وي، دا یوه درجه به لوی څیز وي بیا هلته. ستا نه چې یو سړی یوه درجه اوچت وي نو ته به زیریږي چې دی خو زما نه یوه درجه اوچت دی. نو بیا به وایي چې فرض منځونه مې کړی وي هغه 29 درجې وي چې د جمع سره مې کړی وي. نو د دې درجو اندازه به تاسو ته معلومه شي. خو چې کله سړی جنت ته لاړ شي هلته مراتب ووینو مونږه نو مونږ ته به د درجو احساس وشي چې دا درجه دومره لوی څیز او ما نه به په معمولی خبره باندې پوت کېدو. حدیث مبارک کې راځي د سحر مونځ او د ماسخوتن مونځ دا په منافق باندې ګراني. ګورئ دا په منافق ګراني، د سحر مونځ او د ماسخوتن مونځ په منافق ګراني. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي بعض روایاتو کې راځي چې د کفر نسبت ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی چې یو سړی مونځ پرېږدي. خو ائمه وایي زمونږ امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي نه، کافر خو نه شو چې قصدن عمدن مونځ پرېښودو، خو د کفارو یو عمل یې وکړو، دا د کافر کار دی مونځ نه کول. نو دم د کافرانو یو عمل وکړو، د کافرانو په شان عمل وکړو. مونځ پرېښوده خو د مسلمان شان نه دی، مسلمان به یو مونځ به پرېږدي. فرض مونځ پرېښودل دا ډېره لویه ګناه کبیره ده، ډېره لویه. مونږ او تاسو ټولو له پکار دي نارینهو له زنانهو له کورونو کې فرض منځونه زنانهو مه پرېږدئ. ډېره د خسران خبره ده، ډېره د تاوان خبره ده. فرض منځ پرېښودل دا یوه عظیمه ګناه ده، ډېره لویه ګناه ده. قیامت کې به هم رب العالمین د ټولو نه ړومبی حساب د مانځه کوي. په پل صراط باندې به اولنی پاټک او چیک پوسټ دا د مانځه لګېدلی، د مونځ چیکن به راله کوي، د مونځ څه حال دی، د فرض مونځ یې څه حال و، ړومبی چیک پوسټ د مانځئ. حدیث مبارک کې راځي چې مونځ کامل راونه وځي نو دی خو به په پل صراط رواني. حدیث مبارک کې راځي داسې کونډې به ورته ور واچولی شي، وی به چې مخې ته ځه، هغه کونډې به یې داسې ګرۍ او دی به مخې ته رواني. ابه د دنیا کونډې نه یې، ابه د پل صراط کونډې. نو دا به ورته مخې ته ور راچولی به وي مخې ته ځه، ړومبی حساب به
د قیامت په ورځ د مانځه کیږي. او حدیث مبارک کې راځي چې کومه زنانه واده شوي د ټولو نه ړومبې به هغې نه تپوس کیږي عن صلاتها د فرض مونځ. ای زنانو فرض مونځ د خاوند د حق نه مخکې دی، د فرض مونځ د خاوند د حق نه مخکې دی. ګورې په دې کې د خاوند رضا مه کوه چې ستا نه فرض مونځ پاتې کیږي. په دې کې د خاوند خبره مه منه. بیا ړومبې تپوس خاوند ته وایه ما نه به د فرض مونځ کیږي. اولنې تپوس په د ښځې نه عن صلاتها د فرض مونځ باره کیږي. بیا به تې دویم تپوس کیږي عن بعلها د خاوند په باره کې دویم تپوس. اول فرض مونځ بیا به درنه د خاوند تپوس کیږي. نو د خاوند په حق باندې فرض مونځ مخکې دی. نو فرض مونځونه مه ګډوډ کوئ، یا د بچو په خاطر یا د خاوندانو په خاطر چې د فرض مونځ ټیم شي. ښه په اول وخت کې فرض مونځ په صفا کپړو کې اودس ورته کوئ او په یو خوشي دند کوډګۍ کې. حدیث مبارک کې راځي زنانه چې په غولي کې مونځ کوي پکار ده چې په برنډه کې وکړي، په برنډه کې په کوټه کې وکړي، او په کوټه کې په کوډګۍ کې د کوکټې په ګوټ کې مونځ وکړي. دا ولا بهتر دی. نو فرض مونځ ډېر اهتمام کوئ. بیا هم خاوند هم نشي خلاصولی. نو ځکه دې آیات مبارکه کې فرمایي فإن تابو کچری دی توبه ویستله د توبې نښه به یې سي واقاموا الصلاة وآتوا الزکا پابندي کوله د مانځه او ورکوي زکات. فخلوا سبیلهم نو بیا یې لار خالي کوي. بیا یې لار خالي کوي. بیا ورته څه مه وایئ ان الله غفور الرحیم بېشک الله بخونکی او مهربانه دی. امام شافعي رحمت الله علیه دا یاد ساتئ. ګورئ امام شافعي رحمت الله علیه وایي چې تارک الصلاة چې کم کس مونځ پرېږدي دی به قتلولی شي حدن، دی به حد به په ده جاري کیږي او دی به وجلی شي چې فرض مونځ پرېږدي. هغه وایي ځکه دا فقتلو چې دلته دی د فقتلو دا حکم چې دی امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي دا فخلو سبیلهم چې دی دا په دې فخلو سبیلهم الله وی لارې خالی پرېږدی څه مه وایه ورته. دا کله چې کله دی اقامت د مونځ کوي. که مونځ قایموي امام شافعي رحمت الله علیه نو بیا الله وی چې فخلو سبیلهم بیا یې لار خالی کوي. او که مونځ نه قایموي نو الله وی چې بیا یې لار مه خالی کوئ. او احناف وایي نو امام شافعي صاحب وایي چې مونځ پرېږدي نو وجنه یې. زمون امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي نه دا فخلو سبیلهم چې دی دا په تابو باندې عطف دی. که دی توبه ویستله نو بیا ورته څه مه وایئ. که توبه یې ونه ویستله نو بیا یې قتلوئ. او که توبه یې ویستله نو فخلو سبیلهم بیا یې لارې خالی کوي. او دا مونځ او دا زکات چې دی دا د صحیح توبې علامه ده. چې دی مونځ او زکات شروع کو نو پته لګي چې توبه یې صحیح ایستلې ده. فرمایي فاذا انسلخ الاشهر الحرم هر کله چې تیری شي میاشتې محرمې د عزت فاقتلوا المشرکین نو قتلوئ مشرکان حیث وجدتموهم کم ځای چې تاسو بیا مومی هغې لره وخذوهم نیسئ دوی لره واحصروهم قید کوئ دوی لره وقعدوا لهم کل مرصد کینئ دوی ته په هره مورچه کې فإن تابوا نو که توبه یې ویستله د شرک نه واقاموا الصلاة او پابندي وکړله د مانځه وآتوا الزکا او ورکوي زکات فخلوا سبیلهم نو خالی کئی لار ددوی. ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخون کے مہربان دے.